الرحمن الرحیم ډیر سر السلام علیکم دې سلایډ کې موږ د میتھډ اف انډیټرمینډ کوئفیشنټ د ٹرائل سولوشن مبارک ټایپ 4 او ټایپ 5 ډیسکس کوو د دې کې زموږ سره دا نان هوموجینیس ډیفرنشل ایکویشن دی او د دې رائټ سایډ کم فنکشن کیو دی دا غي مختلفو فارمیټ کې دی شي په دې کې کوېشن دا کوم ټایپ 4 چې دی نو زموږ سره کوچري فنکشن کې داسې وي چې ایکسپوننشلي خواته سره ساين وي نو موږ به دا ایکسپوننشل ایز اټ از الو او ساين کوچري موږ وینو نو موږ به سره کاز هم الو او د دې سره سره به موږ دوه کاز هم الو نو همیشه چې په دې فارمیټ کې کوچري هم سره کې اوراغه نو موږ به ایکسپوننشل په دې خپل حالت کې والو او د ساين سره به کاز او دوه کاز هم الو او کوچری د ایکسپوننشل سره کوساین موږ ورزو نو ایکسپوننشل به موږ داسې والو او د کاس سره به ساين او دوه کاس ټالو یعنی کوچری په یو نان هوموجینی ډیفرنشل ایکویشن کې فنکشن کیو په دې حالت کې وي یا په دې حالت کې نو ٹرائل سولوشن به همیشه په دې حالت کې وي ایکسپوننشل به ایز اټ از د دې نو په دې پنځم ټایپ کې کوچری هغه فنکشن کیو داسې وي چې ایکسپوننشل وي او سره یو پالینامیل وي لکه دې کې دا ایکس دی دا لینیئر پالینامیل دا ایکس په مونږه د دې کوم هغه سټنډرډ فارم دی جنرلایز فارم دی نو هغه به مونږه دا لینیئر به مونږه خپل جنرلایز فارم ته وړو او ایکسپوننشل به مونږه ایز اټ از او لګو کوچرې دا پالینامیل کوارډریټک پالینامیل دی د دې کوم سټنډرډ فارم دی هغه به مونږه هغه ته وړو او ایکسپوننشل به ایز اټ از او لګو ور دې کې کوم لینیئر پالینامیل دی نو دې به مونږه سټنډرډ فارم ته اړو نو مونږه اے پلس بی ایکس هم لګولی شو یا موږ اے ایکس پلس بی او خواته سره دا لګولی شو کوچرې کوارډریټک پالینامیل دی نو موږ دا هم اخیستی شو یا موږ اے ایکس سکوئر پلس بی ایکس پلس سی این ٹو ای پاور اے ایکس دا هم اخیستی شو نو دیجیے کې دا ٹائپ 4 او ٹائپ 5 چې دی نو دا موږ ڈسکس کړو چې دې دواړو کې 4 او 5 کې ایکسپوننشل دی نو ایکسپوننشل موږ ایز اٹ از لګولی دی او چې ساين وي یا کاز وي نو موږ به ساين کا دواړه لګو او کوچرې خواته د ایکسپوننشل سره پالینامیل وي نو د هغې جنرلایز فارم به لګو او ایکسپوننشل به موږ ایز اټ از لګو خو زه راځم دې کې یو پرابلم دی نو دې پرابلم کې دلته موږ ته دا خبره چې فاین دی ٹرائل سولوشن فار دس ډیفرنشل ایکویشن و دې ډیفرنشل ایکویشن کې زموږ سره چې کوم دا رائټ سایډ دی دا هغه کیو دی نو هغه موږ دلته و لګو او بیا زموږ سره د دې ډیفرنشل ایکویشن چې کله موږ اگزیلری ایکویشن لیکو نو دا رائټ سایډ به موږ زیرو کو او دا وای به موږ اگنور کو نو دا زموږ سره اگزیلری ایکویشن دی دا چې اوس موږ حل کوو نو موږ دې حل کول شو دا دوه روټ سره دا دوه روټس به موږ په دې حالت کې ولیکو نو دا به زموږ سره کمپلیمنټری فنکشن شي او دا د سمپلیفیکیشن شو نو زموږ سره کمپلیمنټری فنکشن راغی اوس همیشه موږ د فنکشن کیو په مدد سره موږ همیشه ٹرائل سولوشن لیکو نو ٹرائل سولوشن پر وای پی ایس اوس زموږ سره چې کوم د دې کوېشن او ٹرائل سولوشن دی نو هغه د دې فنکشن کیو په مدد سره اوس موږ لیکو دز کې کوم وګورو ایکس کیو پلس ایکس دا زموږ سره پالینامیل کیوبیک پالینامیل دی ایکس کیو پلس ایکس کیوبیک پالینامیل دی دا به موږ جنرلایز کو نو د دې ایکس کیوب موږ وګورو زموږ سره دا چې کوم ما انډرلاین کړی دی داسې د دې ځای پورې دا زموږ سره کیوبیک پالینامیل دی نو دا دا چې دی دا د هغه جنرلایز فارم دی نو د دې د وجې نه موږ دا ولیکو اوس زموږ سره دلته چې کوم دا بل دی زموږ سره اوس دا چې دی نو دا زموږ سره دا اوس چې کوم موږ هغه یو پکچر سټڈی کو چې کله ایکسپوننشل وي او خواته سره یو پالینامیل وي نو هغه پالینامیل به موږ جنرلایز کوو و زموږ سره دا کوم بریکټ چې دی دا زموږ سره لینیئر پالینامیل دی نو د دې جنرلایزیشن دلته موږ کړی دی دې جنرلایزیشن شو او خواته سره هغه کوم ایکسپوننشل چې دا ایز اټ از او لګیدو و زموږ سره یو دا دی اوس کوم وګورو یو زموږ سره دا کمپلیمنټری فنکشن دی او بل زموږ سره یو دا ٹرائل سولوشن دی و دا دواړه موږ ګورو چې چېرته فیلور کې شته او کو نشته نو دې دواړو کې فیلور کې چې اوس موږ لټو زموږ سره اوس کو دې ته وګورو دې ځګی ته دلته ای پاور ایکس دی خپل سره کانسټ دی دلته ای پاور ایکس دی خپل سره کانسټ دی دې مطلب دا چې دا کوم لاسټ ټرم دی دلته
او کم چې د دې دوانو چې کم ټرم راځي دا میچنګ دی نو لہذا د دې کې فیلور دی مونږ به سچلو کو کچر مونږ د دې سره د اف او ای پاور ایکس سره مونږ ایکس کې ضرب ورکو دی به لکه د دې نه دغه شی بدل شي ډیفرنٹ بشي خو دلته الریډی په ایکس کې ملټیپلیکیشن موجود دی نو لہذا مونږ به د کم دلته چې کم لاسټ ټرم دی دې له به مونږ په څه کې ضرب ورکو په ایکس کې ضرب ورکو دا یو ځل ریپیټ کو دا یو دا دواړه یو شان دي نو مونږ به لحاظ دې له په ایکس کې ضرب ورکو چې دا دې نه ډیفرنٹ شي خو الریډی په ایکس کې ملټیپلیکیشن شته ځکه چې دا ای پاور ایکس مونږ دلته راولو دا ملټیپلیکیشن شته نو لحاظ مونږ به دې ټول ټرم له په ایکس کې ضرب ورکو نو دا به زموږ سره بیا هغه ریکوایر ټرایل سولوشن شي نو دې کوم څه لیکلي دي دې لپاره سینس دیر از ا میچنګ ټرم e power x and y c and trial solution the day khabar da the day of the day je khabar da da kam sentence de de da par de par de no since there is a matching term and e power x and y c and trial solution therefore this will be the required trial solution par particular integral y p no da will simplify ko no da dam sar se de da dam sar required trial solution de دا بیا مونږ یو ځل ډیفرنشیټ کو بیا ډیفرنشیټ کو دی ځکه مونږ پوټنګ وکړو دوان سیټ مونږ کمپیر کو نو زموږ سره چې کم کاسټ دی دلته اے بی سی ڈی ای ایف دا ټول کاسټ ویلی مونږ وباسو او چې هغه کله مونږ دلته پوټ کړو زموږ سره به وای پی زموږ سره به میلاو شي نو په لیکل دی فائنډ پارټیکولر انټیګرل دیٹ از وای پی آف دس کوېشن دا پرابلم چې دی نو دې پرابلم مونږ وګورو داځي که مونږ وګورو دا مونږ چې کله دا ویډیو سٹارټ کوله نو مونږ هغه پکچر سټڈی کوو په هغه کې مونږ ووایو چې کله هم زموږ سره د ایکسپوننشیل فنکشن سره خواته ټریګنومیټرک ساین راشي یا کاز راشي نو مونږ چې کله بیا ټرایل سولوشن لیکو نو مونږ ای پاور اے ایکس با ایز اټ از لګو او د کاز سره به ساین یا د ساین سره به کاز او دو کاز سره لګو او دا یو څه چې دی کوم دا رائټ سایډ د دې کوم مونږ ټرایل سولوشن اخلو نو مونږ به څنګه والو مونږ به والو وای پی از ایکوال ټو ای پاور 2x ان 2 a cos 4x پلس b sin 4x نو مونږ کاز مخکې کولیم شو او کاز مونږ روسته هم لګولې شو نو د دې مونږ دا کوسه مونږ حل کوو نو خو د دې ټرایل سولوشن چې مونږ لیکو نو مونږ به وای پی والو وای پی از ایکوال ټو ای پاور 2x او بریکټ کې دنه براشي a cos 4x پلس b sin 4x یا موږ بوالو e پاور 2x a sin 4x پلس b cos 4x خو اوس دا کوېشن هم سره سال بای میتھډ اف انډټرمن کو افیشنټ دا یو پرابلم دی د پرابلم نو به موږ هوموجینس ډیفرنشل ایکویشن ولیکو دا هم سره هوموجینس ډیفرنشل ایکویشن دی او دا هم سره اگزیلری ایکویشن دی دا چې کله موږ یې حل کو سمپلی حل کی زموږ سره دا ویلیو رااله دلته موږ وګورو دیس از دا ویلیو او د ویلیو کې زموږ سره الفا څه شی دی زیرو دی بیټا څه شی دی ټو دی اوس کمپلیمنټری فنکشن چې کله هم زموږ سره روټس کمپلیکس پیونی کمپلیمنټری فنکشن موږ شي دکو او چې موږ پوټینګ وکړو نو دا زموږ سره هغه وای سی دی دیس از دا ریکوایرډ کمپلیمنټری فنکشن اوس موږ ګورو وای سی موږ سره میلاو شو اوس موږ ګورو چې نیکست پر زموږ سره رائټ سایډ دا زموږ سره رائټ سایډ دی د ډیفرنشل ایکویشن رائټ سایډ دی دا چې موږ جنرلایز کوو دا ایکسپوننشیل به موږ داسې جنرلایز کوو او کانسټنټ به همیشه موږ ایز اټ از لګو چې کله هم زموږ سره په فنکشن کیو کې کانسټنټ راشي نو هغه به موږ جنرلایز کوو ایز کانسټنټ او چې ایکسپوننشیل راشي نو هغه ایکسپوننشیل به موږ جنرلایز کوو هغه خواته به موږ یو کانسټنټ لګو دا زموږ سره ټرایل سولوشن دی اوس کوم هغه وای سی او دته وګورو نو دې کې میچنګ نشته فیلور کې نشته لہذا دا به موږ اوسو پروسس کوو اف وی کمپیر دی کمپلیمنٹری فنکشن وای سی اینڈ دی ٹرائل سولوشن دیر از نو میچنگ ٹرم ہنس دیر از نو فیلور کیس لہذا فیلور دلته نشته دا موږ راوالو از دی ٹرائل سولوشن سنس ایکویشن 3 دا زموږ ایکویشن 3 دی سنس ایکویشن 3 از دی ٹرائل سولوشن ہنس سیٹسفائز ایکویشن 1 وی گیٹ سو کہ دا ٹرائل سولوشن دی او فیلور کیس نشته نو دا موږ په ډیفرنشیل ایکویشن کې پټ کولی شو دا زموږ سره د وای ویلیو شو اوس ڈی سکوئر سره به موږ دا وای ولګو ڈی سکوئر دا ڈی سکوئر به اوس پر دا موږ به دا کوو سمپلیفیکیشن کوو نو ڈی سکوئر به دا اے ای پاور ایکس سره موږ اپریټ کوو
او بیا موږ د d سکوير د b سره اپریټ کوو بیا دا 4 او a ای پاور x په ملټیپلای شي د سی په 4 به د b سره ملټیپلای شي اوس لکه a ای پاور x موږ 2 ټایم ډیفرنشیټ کوو نو تر دره لو د ډیریویټیو سیکنډ آرډر ډیریویټیو b نه 0 شو او زموږ سره دا باقی په خپل ځای شو اوس کو دلته موږ وګورو او کمپیر کوو نو دلته ای پاور x دلته هم دی دلته هم دی د دې کوفیشنټ 5 اے دی د دې کوفیشنټ 1 دی نو دره لو a مساوي 1 اوور 5 دلتا کاس ٹرم 4 بھی دے دلتا کاس ٹرم 2 دے نو 4 بی جی کوڈو 2 نو بی جی کوڈو 1 اوور 2 زمو سر اے او بی رو تل واس بدلتا اے او لگاو دلتا بی او لگاو یا دلتا بی او لگاو دلتا بی او لگاو دا بزم سر پارٹیکولر انٹیگرل شی نو دے جے کہ اس میں پوٹنگ کو دا اے ویلو دا شو دا بی ویلو دا شو دس از دی پارٹیکولر انٹیگرل اس کمپلیٹ سولوشن زمو سر دا فارمولا کمپلیٹ سولوشن را کئی دا زمو سر وائی سی دی دا زمو سر وائی پی دی کوسچن دا زمو سر ریکوائرڈ سولوشن دی اس کو دا ڈیفرنشیل ایکویشن موږ چې ولګو او ځوان سیټ موږ په دې پالنیم اپریټر ډیوایډ کو اوس موږ زنګ سره 2 ټرمز دین موږ به بیل بیل ډیوایډ کو دلته اے ایکس کې اے 1 دی ریپلیس ڈی بای اے از ایکول 1 هیر وی هیو ای پاور اے ایکس نو ای پاور اے ایکس کې اے 1 دی یعنی دلته 1 ایکس دی نو اے بګي 1 شو ریپلیس ڈی بای اے از ایکول 1 نو دا ڈی په چې موږ 1 ولګو دا 1 کم ځنه موږ واسو دا 1 ایکس نه دلته 1 دی بیا دلته ڈی سکوير دی فدیږي کوم سره کانسټنت دا 2 دی نو دا 2 به موږ ولو کو 2 ای پاور 0 ایکس نو دا 0 به موږ راوالو او دا ڈی په جی به ولګو فدیږي کوم سمپلیفیکیشن دی دا راغې اوس کو دې ته موږ وګورو نو الری دا سیس زموږ سره دلته راغلی دی بای میتھډ اوب انډیټرمینډ کوفیشنټ او دلته دا سیس چې زموږ سره راغلی دا فاوند ان 4 دا رزلټ موږ په 4 کې موږ ته میلاو دی بای میتھډ اوب انډیټرمینډ کوفیشنټ دیږي کې موږ چې تقریبا دا سونه کوشن حق کړ نو میتھڈ اف انڈیٹرم کوفیشنٹ باندې موږ وای پی معلومو خو ور سره موږ دا وای پی په اذر میتھڈ هم معلوم کړی دی پر چې موږ ویریفای کو چې موږ انسر ټیک دی یا نا ټیک دی.